چالو کو دي تکڑی دي ها بلا سون سيرول لا فاي وا غلط هاي غلط پروگرام کو پہلا صحیح دے کو وڑ گیا نہیں یار دردا پیدا نعم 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 ن
سليمان شايف امبارح وارشد ده من ده دي صور ده بده بخدمات كي لگه ده ورا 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 ډیر ما جو ورا موته بيجي بخله حساب راشه څنګه دې ګوله دا ورا پک څنګه څنګه دا تو خبر تل خبري نه ته په سیاه يا کنه لاس ما زور دو لبنان سه بم ده مده بیا خون دي ده دي پلا زګورا کنه چې کوم دي ته فرو وګورل شي دا نور پکې راو ولا ها ها ابردا الو کی تدیر بولا سمسا دو دوما سمسا دیتا راوی دتی کنه موی ته الو څنګه دې؟ الو ژوند هغه په څه؟ ته کچاوره؟ زنه پوي زما و زه د نظام پوي زما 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 پوي ابراهيم شيبو يا ايتي كرش باكستان ده كرش ما مطلب ده بدي بلا روشه لوغا ده كرش باكستان مو ده بعد ده صبر كرش نيم شيبو ده كرش ما مطلب ده خو نه دي كرش باكستان كرش باكستان كرش ما مطلب كجا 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 صوتا طب كيف هي بس اراك مو سامع لو غورا كده سلام انا غورا بيبي كيف هي جينا دا دو سیمنه دا ګورته نه دی ډیرمه تو دي ډیرمه شه ته زره دی تو ته په دې کې څه ویلو شي تو ته په کې څه ویلو ځان خورته نه کړم مې مو سره نظام سره په زور ویلور دی نظام سره السلام علیکم ټول نو به کوم امید کوم ډیر مې ته جوړ بوي او دا پرې ګرو مې شو ده ازرو
شاروخ ده سد زوبيلي زوبيلي لو بس انت زون تخفل لك دور تخفل سور ده فتو من الكور ليك ده كمان انت تبقى كور كور كبره المتروشه اشد موش توصلي تيكاله بكره نو بس تيكاله خو جيكو وانو تيكاله خو ډيره زبردست او کوټي بوش وي او ډيره مزه ايو کا اوس پسې نیکست نمبر ای پروټو دې اپروچ وي وا دا پروټو پسې وایو به وګورم د ځان رسو زګه چې مونږ ته اند بوش زو خو ها او مخه شټل د سلام دي زردا مې غواړم دې مو سترا جزاک الله یو جهان مننه دې ټولو ډېر ډېر مننه مهرباني دي زردا ریټه پرا کې الحمدلله ارسته زبردست شکر الحمدلله ای بای نه ولې زه پرتس پسا په غوار سره خپا هغه ورسېدل نو کیمرې ته ګوره کنه مړه پسې نه مړه دم خپل ته دې رانی سترګې دې سترګې دې الحمدلله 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 موجی نا اونگی وا نشی گیدڑ مثال ہے کنا